د امریکا د یو میلیارد ډالر مرستو کمخ که څه هم افغان ولسمشر محمد اشرف غنی ویلي چې د بدیلو لارو او ریاضتي اقتصاد نه به یې تشه ډکه کړي، خو اقتصادي کارپوهان او څیړنیز مرکزونه وایي چې دا کمخ به ناوړې اغیزې ولري. د البیروني انسټیټیوټ څیړنې ښیي چې د افغانستان د بودیجې 60% په بهرنیو مرستو متکي ده او د یو میلیارد ډالرو کمخ به پرې مخامخ اغیز وکړي. د البیروني تحقیقاتي انسټیټیوټ مشر نذیر کبیری وایي چې د دوی څیړنې ښیي چې دا به په اقتصادي رشد منفي اغیز هم ولري. ګرځونه ښیي چې تقریبا 3.15% منفي رشد دا ولري. دا په دې معنا ده چې د افغانستان اقتصاد منفي رشد خواته بیا لاړ سي. او دویم فاکتور په دې کې مهمه دا ده چې جهاني سنجشونه ښیي چې کرونا وایرس په هر اقتصاد باندې، په هر ملک باندې تقریبا 10% منفي اقتصادي تاثیرات ولري. که دا دواړه 3.5% منفي رشد د یو میلیارد ډالر د اغیزونه او یو 10% د کرونا وایرس تاثیرات سره جمع کړو، دا مونږ متاسفانه یو بحران خواته بیایي. نذیر کبیری د ولسمشر غنی له لوري د ریاضتي اقتصاد پالیسۍ سره هم مخالفت ښیي. اوس چې کوم بودیجه مونږ لرو، دې وړوکی بودیجه ده او خپله یو ریاضتي بودیجه ده، د کې گنجایش د کموالی نشته دی او مونږ کوشش پدایي چې دغه کومکونه دوباره باید جلب کړو. سیاسي څیړونکي بیا په دې باوري دي چې چین او روسیه ښایي په اوسنیو شرایطو کې د افغانستان لپاره د امریکا بدیل ونه اوسي. دوی کولی شي چې بیرته متحده ایالاتونو ته قناعت ورکړي، دغه فشارو څخه ځان راوباسي، تاثیر ګزاره ده. یا تر څنګ نور متحدین باید متحده افغانستان ولري، د ناټو په شمول باندې نو وبه لیدل سي چې افغان حکومت څومره توانیږي چې له دغه فشارو سره سره متحده ایالاتونو ته، په ځانګړي ډول ډیموکراتانو ته، هلته چې هغه هم د راتلونکي انتخابات دپاره ځانګړي چمتووالی لري، هغو ته قناعت ورکړي. عامو خلکو کې یو شمېر یې د ولسمشر غني د تېرې ورځې دریځ ننګه کوي. یاره فکر نه کوم کوم دغه چې زموږ رئیس جمهور کړی ده د هغې سره موږ موافق یو، دا به کوم منفي اثر ونه لري. وړمه ورځ د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر مایک پومپیو له سفر وروسته چې غوښته یې د افغان مشرانو ترمنځ اختلافات ختم کړي، خو دا اختلافات ختم نه شول. امریکا د یو میلیارد ډالرو مرستې د کمولو اعلان وکړ، خو ولسمشر غني تېره ورځ وویل چې امریکا سره پرې خبرې کوي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.